چې زه کلم د مشرانو علماو سره ناست یم یا بزرګانو سره، نو دا یو خبره مې ته اورېدلې ده چې بچې زمونږ دپاره د حسن خاتمې دعا وکړه چې الله تعالی موږ له په ایمان باندې مرګ راکړي او په ایمان خاتمه وکړي. نو ما به اکثر سوچ کوه چې کوم عالم سره او کوم بزرګ سره میلاویږم نو دا خبره کوي چې زمونږ دپاره د حسن خاتمې سوال وکړه، دې کې څه وجه ده؟ نو وجه پکې دا ده چې رسول الله فرمایي انما الاعمال بالخواتیم. که ته ټول عمر سجده کې تېر کړه خو چې د مرګ په وخت کې ستا د خولې نه کلمه د کفر وځي تباه برباد شو، او د مرګ په وخت کې چې ستا د خولې نه کلمه ووته نو من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه، د چا چې اخري خبره لا اله الا الله دی به جنت ته داخلي، دی کامیاب شي. نو د دې وجه نه عزتمندو کوشش دا کوئ چې د ځان لپاره دعا کوئ او د دې بزرګانو نه دعا اخلئ چې خاتمه مې الله په ایمان باندې وکړي. علامه جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه په خپل مایناس کتاب شرح الصدور کې لیکلي دي چې یو څو بد عملی داسې دي چې انسان د هغې ارتکاب کوي نو اکثر به دې په کفر باندې مړ کېږي، خاتمه به په کفر باندې کېږي. لومبنۍ بد عملي پکې دا ده چې دې مونځ قضا کوي، کوم سړي د مونځ قضا کېږي نو د ده خاتمه به په کفر باندې کېږي، اکثر داسې شوي دي. د مونځ د قضا کېدو نه ځان وساتئ عزتمند، 5 وخته مونځ پابندۍ سره کوئ. او دویم عمل دا خولی دی چې مدمن خمر کم سړی چې شراب سکي نه شراب سکون کې سړی چې دی اکثر د مرګ په وخت کې د ده د خولې نه الفاظ د کفر وځي نو تباه برباد شي، په کفر باندې مړ شي، همیشه همیشه دپاره جهنم شي. د شرابو په نشه کې د جدید نشې ټولې راغلې لکه د آیس نشه چې ده یا د دې نه علاوه چې جدید انداز سره د هیروینو نشه نورې نشې دي دا ټول پکې راغلي. کم سړی چې نشې کوي اکثر به د ده خاتمه په کفر باندې کېږي او تباه برباد بشي. لہذا د دغې بدو اعمالو نه فورا توبه ایستل پکار. او دریم عمل چې د هغې په وجه د انسان خاتمه په کفر باندې کېږي حقوق الوالدین، د مور پلار نافرمانی یا مور پلار ته تکلیف رسول. کم سړي ته چې مور پلار خیرې وکړي نو دی تباه شو. د ترمذي شریف حدیث دی، طبراني را نقل کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای 3 دعوات مستجابات لا شک فیهن، 3 بددعاګانې خامخا قبلي، دې کې شک نشته. هغه 3 بددعاګانې څه دي؟ دعوت المسافر، یو د مسافر بددعا، مسافر ته د تکلیف ورسو او د ته بددعا وکړه تباه برباد شو. دویم ودعوت المظلوم، د مظلوم چې ده دا به دې غر کوي، چا سره ظلم وشو د مظلوم واقع شو او دې مظلوم د ته بددعا وکړه تباه برباد شو. او دریم ودعوت الوالد علی ولده، د پلار بددعا او خیرې د زوی دپاره یا د مور بددعا د زوی دپاره. د پلار او مور ډېر لوی دولت یې، د دې عمره لوی دولت نشته. امام غزالی رحمت الله علیه والده چې کله وفات شوه هغې به ډېر خفه و، جزا فزا او جړا به یې کوله او دا به فرمایل د دعا ځای مې رک شو چې ورته یې درسته په زرګاو مریدان دي، په زرګاو شاګردان دي، دي به ستا دپاره دعا کوي. هغې وفرمایل چې د دې ټولو دعا یو طرف ته، زما د مور دعا بل طرف ته. زما د مور دعا کې چې څونه وزن او عدد ټولو خلکو په دې دعا کې نشته، ځکه زه په خپلې مور پسې جاړم او خفه یم. نو کوم سړی چې مور پلار سره ښه نه کوي، بد کوي، نو دی به تباه کېږي، برباد کېږي به. د همیشه د والدینو سره حسن سلوک کوئ، د هغې خیال ساتئ، ورنه هغه انتها د انسان په کفر باندې کېږي. او څلورم عمل اذى المسلمین، مسلمانانو له تکلیف ورکول. کم سړی چې مسلمانانو له تکلیف ورکوي نو د خاتمه به اکثر په کفر باندې کېږي. بعضې سړي ګاونډی به په تکلیف کېږي او دغه رنګې چې خوا کې ورسره څوک کېني په تکلیف کې وي، ملګری به په تکلیف کې، کور کې به تمام خلک په تکلیف کې وي. تاسو به لیدلي بار به اخلاق ډېر ښکلي، کور کې به سخت بد اخلاق وي، دا ناکامه انسان. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای خیرکم خیرکم لاهله، تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې د کور د خلکو دپاره ښي، د اخلاق د بیبي سره ښي، د اخلاق د خویندو سره ښي، د
د اخلاق درونو سره خي د اخلاق د پلار سره خي د اخلاق د مور سره خي دا معیار دی چې د کور د خلکو د برخه د بار د خلکو د بار هم خي تاسو باندې خلک لیدلی چې کور کې بد اخلاقي او بار خوش اخلاق نه د دکاوه ده د اخلاق او حیثیت نشته د اخلاق او ابتدا د کورنۍ نه کیږي کور کې چې ستا اخلاق اعلی نو بار به خپل سم نو سلورم عمل دا دی چې کم انسان مسلمانانو له تکلیف ورکي نو د خاتمه په کفر باندې کیږي او بیا فرمایي الله مسعودي سم او چې چا د سلورو سيزونو خیال وساتو نو دی به مؤمن مري چې کم سړی د موږ خیال ساتي دی به مسلمان مري په کلمه مري دا سونه غټه ډالې ده سونه غټه خوش نصیبی ده کم سړی چې د نشو نه ځان بچ کې دی به مؤمن مري مسلمان بمري کم سړی چې د مور پلار د تکلیف نه ځان بچ کې وغي سره ښه کوي دی به مؤمن مري کم سړی چې د مسلمانانو د تکلیف نه ځان بچ کوي دی به مؤمن مري نو د حسن خاتمه سوال